درت وسط زخمنا درت خایم چه ترکڑی ټول د غنا درت خایم مخک تا خو د محبت بس سختی وی خورا شنن یه تکلیفونا در تخایم ای اغیاز موسا تنها خو ټول پر هر پر هریم زبا کوم کوم پر هرونا تا تخایم دیر آلا دیر زلف پا برگو در که وینزی بناری بادی و چوی مون پیس زینا بناری بادی و چوی مون پیس زینا علم یو بل نظر گو جوان دون دا جمع مزدی گردی تیر بشی کنا جوان دون دا جمع مزدی گردی تیر بشی نا تور جمعه واچا و یارا تور جمعه در سر لوی مزا کبی نا در نا لوی نا دی در دی در سر دیر مزا کبی نا او وال می فکر در تنو کنا اوس می در دست می کگی در پس دی نا اس میں دردست نے کگے در پس دینا سنگا خوگ خوگر گورے لمن دینی سا چیزڑگے دروا چوما دستے میں بیتا سے بیٹھ گئے لمن دینی سا چیزڑگے دروا چوما دستے میں دستے کے ویکنہ جی میں دستے میں دلے موخ بیتا سے بیٹھ گئے پلاو سرانا ویکنہ شا بولنے سوی زہر آویت شا ते जनन ते सितंत गोरा जिस दर के तोर की लके वर लफरिक दीना जिस दर के तोर की लके वर लफरिक दीना लोस्ते तो ना तुरते राई भाई कपलार दर तगुसवी कना कपलार दर तगुसवी जिने मुर्ता पजड़ाशा सब बना मुंकर राशा कपलार दर तगुसवी जिने मुर्ता पजड़ाशा सब बना मुंकर तो दिखते में दाते उस रहा हुआ यामिर रहे कि ना दाते नीचे बैठे खाली बताए दाते बताइए शिव उस रहा हुआ यामिर लोस में उस रहा चिक के دهر چخ پلخ پلخ واخا نه بیسو بیو تاویه چه لگه مزاهیه در تاویه ما یو مزاهیه تپا ده جیتا سوی وقی وقو تاویه دی حسنا دادا سو ده دواسه مزاهیه تپی دیده در تاکاوم امید ده چه تا سو با انجوائی که دهر چخ پلخ پلخ واخا او زبایزان پوین وسته کی خواخو ما زبایزان پوین وسته کی خواخو ما یاری پخپل کلاس کے مزاکڑی شپ پیرٹ کس تر گمڑے درواڑوی شپ پیرٹ کس تر گمڑے درواڑوی نا او جی دیو فرمیش دے چې بخنه غواړم دا تاسو چې زه وایم تاسو یو غون ورته غوښ ای غږیږې ما تبکان به بیږمه ګورې ځان دې په تورو چار سو مړکو راشه چې درکم د سرکو شونډو سرو دښتې مې داسې ته چې سپېشل خماریانو دپاره راشه چې درکم د سرکو شونډو سرو نا او جی د دوه فرمایش کوم کې ملګری دي دا یو فرمایش کین کین کې دي دا چې د دوه ملګری مې دي د په دته فا کوم ډلې کوم دته ډلې کوم د دوه ملګری مې دي دا ډلې کوم منصور فاروق منصور خان او سید صابر علی شاه نه صابر شاه او عرف شیخ چره کې ما شاعر کې وزن بول ما دوا ب وپتا باندې کسو پی سرام ولی دی بدیا باندے
ca să pi saram wale de bedia bande po alkano har sanada kala na kala da sopian maze khavina kala na kala da shekhan maze kavina shekhan kala na kala da shekhan maze kavina o munga pe dumani mala ka kharche ukde au shekhan ta so pai uta au shekhan ta so pai uta maze ukde na na manna kom ji.